ماشي. هو بقى لازم بقى ذكر اولي جيك السلام عليكم استرجع بسترجرالو استرجع بسترجع جيرالو او تشرالو بولغورو بس جيت من ولا فراسه ها ايه دبت راشا وريا وش قلت اسم ناكوش ويلاه هار طرف جنگوا ومينه طرف كوش مسترگا پسترگا اختار مون براك شا تا جوڑه نلو کاته اوکا نا وازه او سیلیا را کوش موش پرنگ جان پال دای موږ د ټولونو مرکز هم نه ای هلکه څه چل دی شروع دا وزر او کوش مو 70 تر روان شه او اسی شه ها څنګه مړه منم نه 24 غنټه تمو یا هغه کوي لا مې دا کول دا کو زنګ غوا ما کوم نو سکو نه مينه هر څه مينه په لاب کې مې د فیسبوک مرګر سترګا په سترګا ډبلیو ډبلیو اپ کو شروع کیږي ما له لاسه مسترا شروع کو خو دې جدار را کوشو او ګوره زه مور وچی جوم خوب کې راپورته کوم بس هغه کې زه درنه راځم نو او به زه په مخ کې وسم بیا څنګه ما څه خوري چې وادر نو ما ته وسه پاده د پیډل رمانه لګه وې پر سره یې افتاد دې تر وې دې مناش اسکر سره نه خبره وشله واجه ورته وې دې ولم خبره ورته وکا نسیم دستر کې مونې ویني ویني دې وریا دے برے تر پر سلام تو پر اس کے بولان سکو سوزے کی وی کوئر نہ چر گیو کوڑے ظالم او راشا پشتر تے نوکا اخری میں تے بوتل دا سے وچ ماتے تام مڑے دنے ما پ واس کے نہ صحیح دا صحیح دا سٹر کا پشتر کا وسے ہے کہ نہ ویل سے چل لے پورے اسٹڑی ماشے پورے اسٹڑی ماشے انکل انکل سنگی چار سو اختار دی مورا انشاء شاید او ستر کا واسطہ کر پلے خیرہ اکی بوینا وینی دے ورو پر تے داو سلام اختار مبارک اگر ماں مو توسے تب ڈیڑھ دیر گئی اس طرح کا پسر گیا تھا روسی پورے میلا اصل انجام ان جاتا ماں مو جوڑا پیسہ لاؤ گا تو وہ در آپ کو بانگا ماں وہ سی نہ بس ان شاء اللہ حل شو ماں مزید برتا ملا وہ شے نہ نہ بلم رونو دا کو مزڑ کے دے دا کو مزڑ کے دے چھوٹا بھائی السلام علیکم مسافرو اٹولو مسافرو ایمے طرف اختر مبارک شاہ بس دے دے مال جو دا پسې شروع شوه دا اپڈیټ هغه کړو ته جګړه نه نه بال مې کوم ورته سی کې جاو کنا دا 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 دا
مخکې کومه جرول ما خو اوس را کوش شوم هر یخو به راپورته شم علیکم سلام گوا خیر شیرو شیرو ته دی تبلیغ ته ویلې نه دی چارته علاقہ ټولو طرف ته کلاوی وینو یې موی طرف په ټولو ته اختارو مبارک او به دو وړی وړی ترکټ نه کیږي خو دو به مویل ان شاء الله امن راولو ځکه چې چیرته نیشنل وی ورې به وي امن اوس موږ هر ټیم اوچته وو ایموی سرا ہوتے پشالو آباد ہوتے مون دا اداس الال اسرا کوے و لال تاور کی دورو دے پر ابو الال ہو دی نکو ابو کئی انشاءاللہ و السلام شر تو کا شربات مرباس کی یا یا وزد پشتنا کم شکار سے بیابن سے بیت درمان بکتے مکتے کبو نو ما چی تو دینم اے دے پر آو گنا دے پر شکار درمان سے بیاتو بار نبی علا دو کی خیال بعد چل خوشحال و شبیر سرنگه شه تیک تاک ما او سین مول و سلم امروز سرنگه او سین شه پخر علام ده اخترون مون براک شا خور یو بعد چل او خوشحال دلش مخاطب شم دکا او مر علی شا اسلام علیکم اول زیر خان ماشالله او مر علی شا سر ودر نگه مال ده چه تسی؟ عمر علی شاہ اظہر اٹکا اور کم چراسی سمندر خان یا ہے وہ سا مباشر دے نیک پنے گا دے بالکل نیک پستر گا پستر گا تا تا دخپل حسن دا قدر قیمت سب پتا دا تا تا دخپل حسن دا قدر قیمت سب پتا دا ویو خاندادی مریضان لزن کدن پاسی دخپل قائس نہ جانا نخلی ناجائز فیدی چرقی بوی نی د قسما ترو روائی تا ته بہلا پتاو لگی دخپل و بدو چرقی بل جے کی مین شتا ته پور روائی د دې ډیر سادهګی ل برکتہ نیکمل مسلم پیشک کی غریب شو یارانه تنا بالغ رہبر نسا ما بالغ رہبر نیولې اورکی شو محترم ملګرو بهر وطن چیه خاد و آباد وسه اللہ تعالیٰ دیو کی چتو سی پکم غراز بوندی کم کم ملکون تا لوڑی ہے تو بس اللہ تعالیٰ دی دمرا پیسی دیر کی چھ واپس روش ہے او دو میلی میلی مجھ سا پیوز ہے بوندی کور ہے بکر چھ خالق جگاری کئی او مجھا خلوصی ہر وقتی نشو کرے تو سی دی خلوصی دی پورا خروش ہے کنا صرف مجھا مور پرشلی ہو اللہ تعالیٰ دی تو سی ٹول ستر کی بس وقت و مال پیلی پا پیلی بوندی کورون تا پیسی رشاری کا کور مو ویو کنه بس پیسې برشاد ها بس ته ټول الله دې ستر او ما خاموشه او ای توجه دې نه مننه یا ربانی مېره وسو کوم شربات در مننه وسکم کسا بس دې را مېره دانی کمال دا او ان ول دار الله سلامونه کوي عمر عمر سلامونه کوي دوی ول سلامونه کوي او سمندر خان سلامونه کوي عمر علی نه پښانی کمال دا سلامونه کوي وعلیکم السلام او هم عمر علی شاہ مبختار مبارک شاہ بالکل ممون رشید اختار مبارک شاہ خدا آخری موضوع کرے دے نظر کہ پکے ذرا کوشم پہ دے کہ جوڑے ماں پیال دے انگامہ شی ہوا پانگامے کے ذرا رم بس خبر ہمو یہ تاورہ شاہ ہوا راکو شاہ وہ تشتے دیالتا مسلمہ کی دواغ لائیں انہی مخامخ نو آسی مسلمہ واغل مخامخ ناشتی آئینه حالا گاه ده داد استرگا پسترگا بینی خیمن داره باسه
یور سے خڑ گال ناست ہو یور سے سپین گال ناست ہے مخ مخ ناست ہے مسلم امین ہے جے پدے کے راؤنڈ میں مالا پدے سما روسا شربات شربات رکو سے بخت کو وقت تھی کہ گوڑے سارے ٹیٹ کڑے ہو رالے میں اخبل مال نہ اوڑے بڑے دوران کی تشین نے نو عثمان علی شاہ مسلم سے چل شوید جگاڑا وا ملکا دیر دن کا پائم چرال مو پرشو مو ویلے نہ نہ او خپل غا مو درو کا نہ نہ شتڑی دی میں جے پتہ ہوتا دی گئے پپل کو خوش کام کے لگا تے کار کرتا نہ نہ زہ اوپر او پے ایمان دارے دے جگاڑی تے سنگ را پور تے شم پتہ تے شتا دے یو مت نے کہ نہ ورا موت مو سر کوئی دا دا گورا پر مور مو چیتو را پور تے شم پکو را پور تے شم میں سے چل لے پے پا کر خوش ہم دتا خبر ضرور کہ میات پکے عمر افضال عید مبارک اختر مبارک شاہ قید مل شاہ قید مل شاہ بری خان سلام عثمان علی شاہ ناصر گل بہادر حسین کے سلام نے آرا ہے رحمان پٹیل دو رہے ہیں اور راشد بڑے دوران کے سلامی دیوین ہے رکشے والا تب وہ رکھی میں جتنی لے شی کے بعد بول رہا آج یہ خان دے مجھے وائس آف پختون جنرل چلا ہوں والا مجھے سپور مر گر ہے مسلم مسر کا پسر گا ممون مسر کا پسر گئی مجھے تم مر گر روسی دوسرا مجھے تمل مزے کرنا سمجھنا ملے آخری مزدی کا رہ رہے ہو السلام علیکم سر گے شی ٹھیک ٹھاک مشورہ سریں گے شی چوس کے شیرا خوش بابو بلو آؤ خبر کچھ موزگری زیب بل تن بد مشین سارا بل مادا خبر جگاڑا شی ہوا بس مسلم بالکل بندے سے بالکل الاد پہ گٹار ہوا چیز سر گاٹا دو کا خواہ مشمان دے وے بیگات اور تے حساب کتاب دے دے سمنا جنوں وچ سوما دے اوڑے تے دی جنا لا تے
ټول مسافر دي او تور ته سي نه نه مو ته سبيا دي دي ما تر په ټول مسافر او دا اوس صحیح شو کولر ودر سره او دي اختر ډیر اسا نه در سرنګ سلامونه سودیا کې واښ تیری دي چتا بس بخته ولا اوس رمانه بخته ولا اوس رمانه زیلا نازل او افتار دی مبارک شا تو هم مبارک شا گره اثر انگیشه و انشالله تعالی عادت بودشو لور نمودت دولی را رو خواه و پشا لواسه انشالله تعالی و دخ کده و ده پلیب را رو چده لور لر گو در خلق و تور شد نورا امن آمان ده یا لکه پیتی تپی کسا ویا اسلام علیکم گره سمسا کی چلنه ویٹ سی امیر سرنگے ٹھیک ٹھاک بالکل امن ہے دیکھیے انوسا امن امن محمد یوسف خان شیرو سنگید یار دلتا گاوا جگاڑا بنے گوا بچے مجھ رو لو تر ہر سا ختم شمی بڑا مختش تو دشا ما فینا دا پک بیٹی ہم لاڑا مان دا بس پای مطابق زو دشا ما ود کے دن نہ بچ رال مو سبچا مکسن دا جے سکونو بس اسد محمود عید مبارک خیر مبارک دیر ٹائم کل طاہر شاہ خان السلام علیکم عظمت علی عید مبارک خیر مبارک رضم خان سلام مبارک عید مبارک رضم یا رضم یا زنگ رضم خان یعقوب دم نظر کرانا لو کوشش مجھ بھی مجھ دے تصدیر کو بس راکوز بیم خیاب ما نمیدید زن هم دلتا عزیت خانه سنگش بیم سلامونه شان ادھر وعلیکم السلام سریں گے بس مسال وہ سے بڑے ٹائم کی جنوب کا عمر کے رشتر کا پستر کا راسی ایپ کے ایپ کے ایپ کے ایپ کے سریں گے لکھا ایپ کے سیں گے بس مسال وہ سے ارے یاد آئے فٹ آگے کہ ہم پاسم گاڑی ملا دن ملے آخری پرین شازیب خٹک عید مبارک پرین سے تو عمر آشا ایسے نظر ڈیر خا ڈیر خا ڈیر خا سریں گے ایسے نظر نوٹ وہاں کھتی رہی تھی استر کے پستر کے پیٹی کو آنسن شاوا کچھ اختر میں مبارک شاہ الگاہ کچھ اختر جو نہ پشاور زبان کے کچھ اخرتے ہی بڑے اور کوٹ اختر جو مبارک شاہ پوش اور یقین نے خیر مجھ پشتو سا عجیبا عجیبا رہا پوش میں زبانوں نے پکڑے بدال لی ہوں غیر شاہ خٹک عید مبارک ایسے نے غیر شاہ ڈاک ادھر کٹ لے جائے گا بس خیر کو
پاک احمد ډیره مهرباني سره حق نواز مبارک دې ټول ته وي بس موږ کوشش کوو چې پاک سره یې کوشش کوو چې تاسو موږ نیرګو یان دوه مته د نیم نه تل مخکې چې کومه داسې تر هغه ده حاجو داد مینه راشا سا خوه اختر اون برکی ورکا مصبر ہوتا اون برکی بای اختر میری تیجی بول مصبر ہوتا ورکا ٹھول دی بول مصبر ہوتا ورکا ٹھول دی کلیم دی امبر ہو دی وزمن دیا دا وکا جفار دی عمر خان شو ٹھولا عمر خان شو زفر شو بول اون برکی مرد اختر اون برکی ہو بول ارشد احمد اقبال ارشد احمد اقبال عید مبارک خیر مبارک خیر مبارک کہ کما کل پہ چیک کال لو بھائی سفر مل کے سرنگے اختر مبارک کی بشیر رحمان عید مبارک اکبر حسین او میراج سرنگے میراج امینم دیارا ربی اپنے میراجی رشدی مہربانی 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 میراج وعلیکم السلام ارشد امین اقبال کال مینو کال می پکې زده کا نشم گوجه کال می پکې صفات زکه نه دي چې دلته ته نان زیات وزه ته در کوم نه مینه اخیری سټیج ده او دې مینه اخیری سټیج مقصد هم ځی ګره ده حال کو غزي ده خه سلام مو سفر ته کې ارشد سلام دوا کے بدرات کے سر پر دوا سلام قبول کیا خان کنون راخستی دیو کنون بجمع گوری میراجا گرم ده اختر و مازیگره ده بس کوشش مشکم داشتمونه امیره
ایو ګوډه دې نه چلیږي نه چلیږي دا ما ته کوم ټولې پیسې راکړي دا ګم ما کا ایو صحیح ده نه چلیږي ایو صحیح ده په مندره ایو دې کوم نه ایو نه چلیږي دا بس ګم ما کا دلته نه سي موشتا اله کو ته بنګلي دې په کې ستا راوړي دي خبر ضرورات نے تم لگے طرح سے ماتا گا کے مبارک سے ماما دے بالکل پن شاباش کا ٹکا سریں گے بڑھیا سے مجھے رکھو نا پیشاور پروگرام کل مری پروگرام ارسلا خونا ارسل ہاں چنگے ظفر حسین خٹکا سویا کنا اختر مبارکی برین شہباز گھاٹا کا ماما میلا شاد شادون سلامونا شیر عید مبارک خیر مبارک سنگے سلام سی ٹھیک ٹھاک کیا منا مان دے امید سوتم کے خوشحال ہے بھائی اما کے بھائی اصول رہا تو اس کو نہیں معاشی مارا تو ادار کریے بخون معصومان کرنی موٹر سائیکل سو میں ترقی کری ہے وہ طرف تھا موٹر سائیکل لا اور رستے پر گانے اور شربات ہے وہ گانا دارو کوشم جکڑا کیس نے کیے ہے اے مجھے دے ڈاگوا لو بکے بعد رو کوشم بس جکوما الا کوندی کچا مود کو سوتی دے کچا مود ہو جے تو لے کو مودا بس اے مودا تے کل نہ ہوا تے جرال منا سرنگے وعلیکم السلام علیکم السلام علیکم برین شازیر فٹکا ماما واڑ گیا ماں نو بس مولی ماز دکھا دادا جی بس زخو پہ کی موجود نو ماں خوچے ذرا عالم نو لے با خدمشی وار سا پھائی لرگی ہو بس
وای چې خبر ہوتا به کین نه لکان ورته چې بالکل کینو زبردا خبر او په کې مان چې نور خو بګدا ز شنو ز په کې نو موجود او ز چې را کوشم الان کې اې چې سمات خبر دا ګوره چې و دوم شه د برداس مې ما خو پوره کو او دا بس به په خوب کې دا جل و شو چې ز په کې مور په لاس و چې جمله کا خوب کې په کې کان نه نو به در اپورتم مې دا کوشش درته جرا کوشم نو دا غوما شروع و تر ختم نه وکړ نو الکون ټول لاړو ما په ځای په پیځه کل ډیر کړیو بس دا خبره څنګه شي ټیک ټاک بس نور چې کوم نه دراسي په دین شزوانی مې نو هر دیوانی په ګرازی نه لاله ټول ته دی نیکې دا یاد مې کړلې نه دا په کار چې چا سمو دا داسې راغو نه بل ته په حق ته دې موږ په لاګو کې وته وای ځکه چې دا خو موږ یو قوم دی موټه ده موږ د پینځه شپږ کلی جوړ دا ګراوند شنه نه موږ خپل هغه درار شي میله کې شز زړه ته کیږي د کوم لاندې طرف ته آس پاس نه راشو د کلی نه جوړ نه وي بالکل نه ښه کار نه دی نه ښه کار نه دی بالکل امیر منم دی منم دی بالکل زندہ باد ٹول خٹک نام زندہ باد خبر ادا لگے ببری ابا سویا سویا اختر عمر کی ویر کا چڑیا گھر تراغلہ نوای ولو کنه اس سر کړه ولي ولا کس پرن شباس کا ټکا مامو زغور سره نه یاره اوکے ټاکې خود ماشاءاللہ یہ لگے وقت والا سویا لائف تھا خیر دے
شادوان ماشاء اللہ مجیب خان خٹک سرگا پسترگا مجیب خان خٹک سرگا پسترگا بالکل ناچل مجھے مشتا پوس کا ونو نا گیا وتلی و دغه د داز ټن کرام ما 70 تران کو گوشی کاپی زه ما و یا کتر د نران شي دا اگا دا علی کو لاب ته سلام کوا ټول دی ګور سترګ علیکم شرم ما دا کیپ ها کوس میا میا ايش مشکله او مجيب ماجد اخیر دیر کا شیر سلامہ اور اگر بس تیرے تو سے مرا کی مجھ دوں نبی اسلام عید مبارک بولو تو نبی سنگ بخش تیرے جی مسلمان پاگ شروع دی پا ٹائم آف دا ورلڈ شروع دی اور نہیں نوس پکے مشکینو کسو والے کا استاد ویلے چکار پہ کر گئی والے ہمارا منم سرنگے ارے پھر ٹھیک ٹھاک مستا کے سرنگے ہوئے وہ بے دسا نیند مبارک منورا پٹکی میں سونے تب اڑوں کیا اور موڑنے ملے گا کیا بولے گا سب کو عید مبارک خیر مبارک خیر مبارک دار مبارک والا کا ٹونڈو بڑا کے سر کے نوستے ہوگا ہاں اگر تو نوستے افتاب سے نوستے نہیں تھا دیکھتا ہوں نا وہ دے آپ سے نوستے